Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Tir dars ke zamu assignment ya karakhanagi ya wazifa da mu da khodala. Chata se so ke variable jod ke. Pa hagh variable ke mazmun numre zakhira kai. Aw da hagh majmua ra ubasai. Aw da hagh fi sabira ubasai. Chada button click ke run ke. No da majmua numre mo ke chid number di aw dumra average da dumra percentage. Saida نو څه کار کوم دې په خاطر ګوره زه راځم سی پلس پلس یا ډیو خلاص وو صحیح ده ډیو مو خلاص کړم یس کنټرول ان نو وسم اول دلته لیکم چې څه شی هش انکلود آی او سټریم راځو یوزینګ نیم سپیس او اس ٹی ڈی مین فنکشن جوړو کوس خلاص کوس کوس صحیح شو او لدین او روست و طریقه مجسه کارو کام دا خو بیسک سرکچر او ز دوارم ویریبل جوڑ کام یو ویریبل که پختو دری انگلیش دا نمبر زخیره کن نور تایم اند ویریبل دکلیر که دا سپونم دا پشتو کام بل ویریبل جوڑ که دا چیشی انگلیش کام بل ویریبل جوڑ که دری دا پارا کام بل ویریبل جوڑ که دا چا دا پارا مت دا پارا بستا صحیح شو نو سو ویریبل هم ڈیفائن کړل سلور ویریبل یا ویریبل بل هم جوړو ما انٹیجر اینڈ ٹوٹل چې باغ کې زدا 800 ذخیره کړم ٹوٹل ذخیره کړم ان د کول شي مشکل نشته دا بر ویریبل زو ڈیفائن کوم انٹی پرسنٹیج د پرسنٹیج دا پارا کوئی شي سلور ویریبل د نمبر دا پارا یا ویریبل دا پرسنٹ ٹوٹل دا پارا یا ویریبل دا پرسنٹیج دا پارا اوس راځم په خپل نمبر سونه دي نو په دې کوم چې پښتو از ایکوال ټو 98 پښتو کې اته نوی نمبر واخلسته صحیح ده ورته راځو لیکو چې څه شي انګلیش دا از ایکوال ټو اته بیا په انګلیش کې اته واخلسته دری از ایکوال ټو سونه واتیا په دری کې واتیا صحیح ده مثال مات از ایکوال ٹو دو شپیتا پا مات که دو شپیتا نمبر اوز ٹوٹل سو شو نو دا زل خدا خو پوز گورا پختو که دونه پراتر ری اینش که دونه دونه ٹوٹل آسان کما نور تلی کما چه ٹوٹل مساوی که دا چیشی سرا پشتو جمع انگلیش جمع دری جمع مات تا ٹول سرا جمع کرا وقت نه خو ٹوٹل کیوا چه ٹوٹل پتا ہو لگه ده سیده آورازم اور تلی کما چه برس پرسنٹیج مساوی ده چیشی سرا که ام دا ټوټل را واخله تقسیم په سلور وی کا سلور مضمونونه نه لرو کنه پرسنټیج په پتو لګي خان چې سو په صدې اخیس او اوس د خلکو د وخې دا خو کار کوي دا اوس ما کمپایل ان رن کا دا د سپونو باندې سبتو ما عمر کنه ډاکومېنټ کې خان چرته دې مو ډاکومېنټ دا دا کنه سو ما ورځ د شپږم دا کنه واه خان دا مرا وخت ستل دلته یو مشکل ده چې د دری از ایکوال ټو واتیا دری سو سره مساوي کا دا ورې ایرر ورکوي وینې ها دری مساوي کا د سو سره واتیا سره او د ها سیمی کولن شته دا ورې دلته مخکې دا نه ده بس کړی صحیح ده که صحیح شو کنه اوس ګوره دی خپل کار کوي خو یوزر د نتیجه نه خی نو زر از سیمیکولن پاتې کنه اوس ارازو دلته ورته وایم چې څه وکړه سی اوټ یوزر ته نتیجه ورکړه ورته ووایه چې یور ټوټل سکور ستا مجموعي نمبر دی څونه دی او د دې سره ورته وایم اوس څه پرنټ کړه ټوټل صحیح ده او د دې نه وروسته ورته وایم چې ای ان ډی ایل صحیح ده بل لاین کې پوره سي دي که نه پوه شوې په دې مجموعه نمرې دې دومره شوې صحیح ده د دې نه وروسته دې بیا څه شی پرنټ کړي هماغه ټوټل کې مجموعه پرتې دي که نه او بیا ای ان ډی ایل یا د نیم وړاندې ته لاړ شي صحیح ده سی آوټ آوټپوټ ورکه بیا ودې وایي چې څه شی پرسنټیج از یا ورته ووایه چې یو آر صحیح ده ایوریج ستاسو ایوریج از ده څونه ده دونه ده صحیح ده او له دې سره سره دې څه شی کي پی آر صحیح ده او بس اوس یې کمپایل او رن یې کړئ ګوره
ته چې دا رنکې درته وایي ورته وایي چې یور ټوټل سکور دوه سوه درې سوه پنځه ویشت مجموع نمرې دې څونه دي درې سوه پنځه ویشت دي او اوریج دې څونه ده دا فکس یوه ده که اشاره دار ده که فکس یوه اتیا مې مونږ پته نه لګېږي که اشاره دار مې ولې چې ما اوریج پرسنټیج ته مې څه اخیستی انټیجر او انټیجر اشاري عدد نه ساتي نو زه ډبل لیکم ډبل کې مونږ کولی شو څه وکړو اشاري عدد ټول کړو که نه مونږ ډیټا ټایپ ویریبل اوس راځو کمپایل اینډ رن صحیح ده پھر ایوریج زمونږ څو ده یو اتیا هو که نه او که چیرې زه د دې نمبر اووه اتیا نه یي اتاویا نه یي څو نمبر یې وړي نه اویا نمبر یې وړي اوس ګوره څه وایي یور ټوټل سکور یې درې سوه شپږ ویشت ایوریج یې څونه ده یو اتیا ده صحیح ده که نه یو اتیا ده څه شی کار کوي هغه ته هغه لیکل کیږي څه کیږي هیډر فایل لري هغه به انکلوډ کوي ښه ډایرکټ کار نه کوي دلته نه شو کولی چې موږ اوس دلته دغه متن د ښایي کنه چې ستاسو مجموعه دومره وینې هغه کار نه کوي دا هیډر فایل لري هغه به جدا انکلوډ کوي ښه صحیح شو که نه ښه په هدف زموږ دا دا زموږ اسایمنټ و چې درته ښودلی مو خو یې چا نه وکړی بدون د مالک څخه نو په دې رقم ته چې بیا روانې بیا زده کول مشکل کیږي باید پرکټیس پرې کول ته وکړم ول د نه وکړی تاسو ته خو ما وکړه ستاسو بنیادي مشکل چې دا ده داسې چل وکوي نو دا اوس هغه کمپیوټر چالان کړم زه هلته کې پرکټیس تاسو باید دا پخپله په درې واړو ځای ښه تېره ورځ موږ او تاسې په دوه ډیټا ټایپو باندې خبرې وکړلې چې یو ول انټیجر ډیټا ټایپ او بل ول ریئل ډیټا ټایپ چې انټیجر ډیټا ټایپ موږ ویلې چې دا فقط د ثابت اعدادو د یادولو په د سټور کولو په خاطر استفاده کوو چې په انټیجر ډیټا ټایپ د چا لپاره استفاده کیږي دا ثابت اعدادو په خاطر باندې ښه چې په هغه کې کم کم ول اینډ شارټ ټو لانګ نه دا ضرور نه ده پوه شوې چې خالي شارټ او لانګ ولیکیم کار کوي نه هغه نه ورسره لیکو پوه شوې اوس او که ته وایې چې دغسې لیکو اوس به یې وګورو ښه بل اوس در د خیال بل چې دا ریئل ده چې شی دي ریئل ډیټا ټایپ ول ریئل ډیټا ټایپ کې کم کم ول چې دې کې ډبل ول څه شی و فلټ ول او بل څه شی ول لانګ ول صحیح شو کنه وداسې دا اوس ګوره ښه نو تاسې دغه ډیټا ټایپ باندې خبرې وکړئ زه راځم یو ځل بیا هم ډیپ خلاصوم صحیح ده یس کنټرول این یو نوی هش ګوره دا بیا دا چې نور نه وځي که نه انکلوډ آی او سټریم او راځو لاندې یوزینګ نیم سپیس نیم سپیس اس ٹی ڈی آئی این ٹی مین قوس خلاص او قوس بند او دل ترا غلولا صحیح شو اوس زر اعظم په دې ځای کې څه کار کول غواړم یا ویریبل ډیفاین کوم ورته لیکم اینڈ اے صحیح شو او دل ترا اعظم ورته لیکم چې څه شی اے مساوی کده چی شي سره د اته سوا سره او ورته یم چې سی آؤٹ آؤٹ پټ کې راکه چې شي آؤٹ پټ کې راکه اے نو چې دا رن کوم موږ ته آؤٹ پټ کې سره کوي اته سوا صحیح ده اوس ګورو نو آؤٹ پټ چې راوخت نو آؤٹ پټ کې څو دي اته سوا که دلته ولیکم چې څه شی شارټ اینڈ اے تاسې داسې وایي که نه اوس ګورو دا کمپایل اوړن بیا موږ ته آؤٹ پټ کې څو راکوي اته سوا خو که چیرې زه راځم دلته ولیکم چې څونه دا اینڈ ته نه ایسته کمه
اند متى نسوي كا بيعمل مفروض كم مدة صورة كي صحيح كنا وانس غورا زار عزم دلتا لي كما عطا سوانا سو اوتفوت كي راكا عطا زار سو اوتفوت كي راكا عطي ازار اوتفوت كي بامك عطي ازار وخي ولي شارت اخيري اندازه سونا ولا دو دير زار اوستو خان دونه ولا وانس صحيح ده كنا دا شارت ده او كزو لي كم شارت اند اي بیا څنګه دی بیا هم آماده شو نو کی کوم فات نشته ده ضرورت نشته چې تاسو راشي یو ورې شارټ کولی کې بیا ور سره اینډ ها اوکې نو څه سره کوم شارټ دی دا څه به فکر مته چې ورته ها اوس ګورو ها وینې بیا ما نو دا دوه کلمې دي کل ای ضرورت نشته ده ها فقط یا اینډ یا شارټ او یا هم لانګ اوز گورا زر ازم یه وریبل دیفاین کوما دا با ما دا عرفات وایی خواه زلی کما اینڈ ای او اوز ور تلی کم چی ای از اکوال تو بی یعنی پا ای که سو واچه وا بی را دا واچه وا او پا آخر کی ارتایی ما چی سی آوٹ کا ای ای سو کا سی آوٹ کا نو کدارم که مونتا ما نتیجه کچی را خی بی برا دا خی ولی زر جی ای که A کی B پراتا دا فاری او دا تانم حنیف اللہ با ماتا وائی چی دا کارن کم سو برا کی او خوٹ کی ہاں کم سو کی بسر رکھ استاد مونتا اے رکھی اور پڑ کے چھے رکھی ولی استاد مونتا اے وکڑ دا او آئنٹی تا مچے INT تا N ور کول کی ته درس نزد کې مشکل دی دا غاده ها INT کم ویریبل نه دا INT کی چی شینا چول کیږي INT په خپل یو نو د ډیټا دا ای اوس ګورا INT په دې معنا نه دا چې INT او شاید مو پاک کې او شی ورو ور سوال ز غواړم په میموري کې ماته یو ځای جوړ کا چې پاک کې عادت ذخیره شي پاک کې چی شی ذخیره شي ز غواړم په میموري کې یو ځای جوړ شي چې په هغه ځای کې څه جوړ کم عادت ورواچو څه ذخیره کړای شم عادت نو د عادت د لپاره زه لیکم چې انټ سنا وځای مونږ ته جوړ کا سره کم ته ځای مونږ ته جوړ کا انټ غوندې ځای جوړ کا یعنی چې په هغه کې مونږ عادت ذخیره کړای شو پوه شوې فاصله د دغه ځای نوم چی شي ا دې ځای نوم چی شي چی شي چی شي د دې ځای نوم ہانی پھولا دا دینا مطلب دانا دا چھے انٹ دا پینٹ کے منگا ہانی پھولا چھولے خواہ یعنی منگ پا میموری کی یوزائی جوڑ کا زانتا دیا غزائی نوم ہم چھے کڑا دا ہانی پھولا دیا غزائی نوم ہانی پھولا دا خلاص آل تا نور چھے ندی پراتا منگ پا میموری کی یوزائی جوڑ کڑا دا سپ اونم باندے دا ہانی پھولا پا نوم باندے چھے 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 پا کی زخیرہ کولے شو عادت کامل عددونا خواہ انٹ مانا کامل عددونا غزای کې موږ څه ذخیره کولای شو کامل عددونه ذخیره کولای شو او دا غزای نوم چی شي دا نوم حنیف الله دا پوه شو ان غزای کې چی شي پراته دی اوس دا فعلن اوس سم پکې نستا دا اوس زر اعظم ورته وایم چې حنیف الله اوس غواړم هغه حنیف الله ته اوس ولېګم یو حنیف الله چې کوم موقعیت دا غزای کې زیو شو څه ذخیره کوم ښه نور دلی کوم چې حنیف الله مساوی کا د لاسو سره یعنی هغه ځای چې ما د حنیف الله په نوم جوړ کړی دا په هغه کې سو غورځوه لاس اوس حنیف الله کې څه پراته دي لاس پراته دي اوس زر اعظم ورته ما چې سی اوټ کا موږ ته حنیف الله موږ ته سی اوټ کا اوس کران کم چی شی به نتیجه کې موږ ته راخې پرېده ته مو وایه دی وایه ها سبا وای سبا استاد مو ته لاس راتی ولې هانی فلا نه پرنده ځکه چې استاد هم مو ته هانی فلا کې مت لاس واچو صحیح ده هانی فلا بالکل نه پرنده کی ویریبل نو تاسو څوک نه پرنده ښه هغه ځای کې چې پر هغه پراته یې نو څه کمپاین ډر کوم نو ګورم مو ته تاسو لاس پرنده ولې هانی فلا واز نات ډیکلیئر وای نه هانی فلا په نوم باندې چې نه درو دا ولې هانی فلا مو غلط لیکلی شي اوس ګورم سوای هانی فلا صحیح ده کنه هان فیولا وینه غلط کړم دا وینه زکه مونږ ته وای د دې حن فیولا په نوم باندې چې نه پیژنه نظر دایم چې نه د سیدا حنیف الله سیدا مونږ ته حنیف الله را واخل پرې کو اوس ګوره چې کمپاین کوم رانه کوم ته نه پیژنه کې سور اخی لاس راخی اوس به ته اوس د درنه پښتنه کوم اوس به بیرته ما په خاني سوال ته جواب راکې ها دې باندې به ګوره زین خ خلاصې مې بل چی دي چې داس دنه کې ایس پروګرامینګ نشه کولای خلاص راز ورته دی کو اینڈ ا سمانا
یو د ان کې په نوم وی ای بن جای جوړ کړ د ای په نوم یو ځای جوړ کړ اوس ورته وایم چې ای مساوي کړه د بی سره صحیح ده او اوس ورته وایم چې سی اوټ اوټ پټ راکه موږ ته څه شی اوټ پټ راکه بی که دا کمپایل او رنګ کوم نتیجه کې به موږ ته څه ښیي اوس ته موږ ته ښیي ای بی څه شی ای بی موږ ته ښیي ای بی به موږ ته ښیي آفرین دا به ولې ښیي ځکه استاد ښیي چې هلته ای مو استاد دوی سره مساوي کړې ده آفرین ای مو د څه شي سره مساوي کړې دوی سره ما ورته دغه جملې معنا راته وکړه پښتو کې راته معنا کړه جمله چې موږ ته آوټپوټ راکړه نتیجه راکړه آوټ نتیجه کې څه شی راوخه بی نو ته ولې وایې چې یو بی وخی اوس ګوره زه ورته وایم چې سی آوټ آوټپوټ موږ ته نتیجه راکړه څه شی نتیجه راکړه ای که زه دا اوس کمپایل ورن کوم څه شی به نتیجه راکړي دا وایي اوس بی راکړي سره ولې ایک ایسا ساتھ بی مو گا فرد ایسا ساتھ ایک مو بی اچھا ولی نو ای ورا تا نتیجہ کر اخی کبی گورا داری فکری داغ شای کلم نا پرنٹی گی خواہ داغ کلا ہم تا تا نا پرنٹی گی خواہ خواہ دی فکر دی دی کی چی چی شای آغا را پرنٹی گی خواہ دا ویریبل نوم ای دا ویلیو سو دا پکے بی نو سزا اوٹ کٹ کو منو دا با مونتا یو غلطی را کئی سرا کئی یو غلطی را کئی خواہ تے کمپائلر رو کن گورا وینے بی واز ناٹ ڈکلیئر ان دس کو ور گورا ما ورتے دی چے اول گورا تے جملے تا پھولے سی اینڈ اے یا ویریبل جوڑ کے سرا کم تا این ٹی دی اے پنوں باندے چے پاگے کی چیز ذخیرہ کوما اعداد اس مون پ میموری کے اوزائے لرو دے اے پنوں باندے پاگے زے کہ مون صرف چیز ذخیرہ کولے شو اعداد او ما ورتے ویری دی چے اے کی بی وا چوا نو بی خو عدد نہ نہ کنا نو اے کے ز کلام بی نشم ذخیرہ کولے ہا زه کولای شم ورته ولیکم چې ای از اکول ټو نه هاتیا ای کې سو وغورځوا نه هاتیا اوس ورته ماته نتیجه کې ای راوخه اوس چې کمپایل کوم ورنه کوم نو نتیجه به مونږ تراخی صحیح نه او که زه وایم چې نه ای مساوي کړه د بی سره په ای کې څه شی واچو بی نو د دې ډیټا ټایپ نه ویت په سبب نه مخه د دې به ورته اینڈ ځایمه جوړا سره کم ځای جوړ کا 4 4 اټس مین کریکټر ها 4 ډیټا ټایپ چې دا هغه یو حرف ساتلی شي څه شي ساتلی شي یو حرف ها هغه که ار شي اوس ګوره خو غوږونی سي اوس دلته ګوره غوږونی سي علي پی که دی او وی که دوی که دی ها یو عدد ساتلی شي یو حرف هغه که ار شي شي که عدد وی که حرف وی که سمبول وی که ار شي اوس ګوره خو غوږونی سي دلته زه راځم ورته لیکم اینڈ اے په دې معنی چې یو ځای جوړ کړه په میموري کې د اے په نوم چې پاغه کې څه شي ذخیره کوا عدد ذخیره کوا که زه ولیکم چې څه شی 4 اے یعنې په میموري کې یو ځای جوړ کړه د اے په نوم چې پاغه کې څه شی ذخیره کوا حروف ذخیره کوا نو دا کیږي دا نه کیږي په یو نوم باندې دوه ویریبل نه شي جوړېدلی ښه نو زه فقط یو ویریبل جوړوم 4 اے یعنې په میموري کې یو ځای جوړ کړه چې هغه کې څه شی ذخیره شي حروف 4 اے نه حروف نو مې څه شی ده دغه ځای اے نو اوس ورته چې اے مساوي کړه څه شي سره په اے کې زه غواړم اوس بي واچو نو اے مساوی کا دبی بی با ڈائریکٹ نہ لیگے ہاں دا و دا سنگل کوڈیشن مرز کی نیسے دس شی سنگل کوڈیشن ڈبل نا سنگل نا سنگل کوڈیشن ڈبل کوڈیشن خدا گا دی ہاں دا سنگل کوڈیشن دا چار دا دا چار دا کوئی شوی چار یہ ویسے سنگل کی نیسے چار کی چیچی شیئے زخیرہ کئے اگا ویڈیو بتا پا سنگل کوڈیشن کی نیسے ہاں اور رازو سورتا ہم چی سی آؤٹ کا سشی سی آؤٹ کا اے صحیح دکا اوز با بیا ما تا حنیف الاوائی نتیجه که بس راکی استاد من تا بی راکی آفرین زکا مونگ بیری بد مکره دا ای پنو پا ای کم بی زخیره کرده موز چاوٹ کود که ای غاڑا منو دای با ما تا بی راکی خواه اوز کورا بینی اوشو که ونه شو نو چار حقا دیتا تایب دا چه باقی که تاس کولی شی سو که سو کولی شی فقط حروف زخیره کولی شی سو زخیره کولی شی فقط حروف زخیره کولی شی او که زه رازم دلته ورته ولیکم چې څه شی چار از اکول ټو جمع چار کې څه ذخیره کا جمع او آؤټ پټ کې ماته ای راکه اوس باندې نتیجه کې څه راکې جمع استاد جمع راکې یعنی د سنگل کوټیشن منځ کې چې آر کې شی وری کا که زه ډیټا ټایپ جوړ کړې چار ای ورته هم چې ای مساوي کا د چا سره د حنیف الله سره یعنی په ای کې څه شی وغورځوا حنیف الله وغورځوا نو اوس که زه نتیجه آؤټ پټ کو ماته باندې نتیجه کې څه راکې یو حرف ځایږي عدد نه یو حرف یو حرف اوس وسه کوي مونږ ته آؤټپوټ کې به اچ راکوي ښه
انور کتول کی مثال نه ورکی نشی کولی کوی شو هغه تا په نظر کې کوی شو نو دا مشکل شته دا چارګه او خلاص کو درې شي خلاص دا به ډیر فائدہ پوي شو فقط فقط دې پیژنه ها اوس شو دي دا څنګه کار کوي او د هر یو ډیر ها چار سونه ځای نشي دا شي چار دوه بیٹا ځای نشي یو بیٹا سونه یو بیٹا اته بیٹا چار سونه ځای نیسی اته بیٹا تا ته ما خودلی وګوره دغه نوټ پټ ده ښه فایل مې ثبت کړه خالي فایل دی اسم پکې نشته صفحې په سر باندې ده څه په نوم ای بی سی دا فایل موږ سره جوړ شو نوم یې چی ده ای بی سی سونه ده سایز یې وایه څو بیٹا ده صفر بیٹا زه یو حرف پکې لیکم یو چار شو کنه صفر بیٹا سونه شو سایز یې سونه شو Ela separa para que o show ainda dá para o show ainda dá para o panel da fábrica. Sua hora é sua saída. E o character? E o beta. Pois sim. او که زه غواړم اوس دې کې حنیفالله ذخیره کړم اوس خو که ماته نتیجه راښیي نتیجه کې ماته څه راښیي نو دلته به زه ورته لیکم سټرینګ څه شی ورته لیکم سټرینګ ښه سټرینګ کې بیا ته کولی شي ډېر ملټیپل کرکټرز جوړ کړي ښه چار اے نه ورته وایم چې څه شی سټرینګ اے ښه یعنی یو ځای جوړ کړه د اے په نوم چې په هغه کې زه څه ذخیره کړم سټرینګ نو سٹرنگ چې څه ذخیره کوي سٹرنگ به بیا په سنگل کوټیشن کې نه نیسي سٹرنگ به بیا په ډبل کوټیشن کې اوس بهاني فلان دلته ورته په ډبل کوټیشن کې نیسي ښه چار په سنگل کوټیشن کې عادت په هیڅ کې نه او سٹرنگ په ډبل کوټیشن اوس ته کمپایل رن کوو ګورو د سٹرنگ ډبل کوټ را کوي ځکه نه دا څه څه کوي دا وایي ولې ته تاسو سره وایي دا هني فولا هني فولا صحیح ده ما مطلب دا ریسټینګ حروف کې ما ته وایي دا پکې درې وایي خو شي راشه سالور وایي ما میچم سالور وایي په ټیوري ته کوم ځای مو نه پیدا کاوه په نه او سراشه وته لیکه دونه په تو لري کړو څو وایي شو بس دا ګڼو په ټیوري ته ته دا کوي ها اوس په چار باندې پوي شي په سټرینګ باندې پوي شي په ان باندې پوي شي دا ټول موږ سره ډیټا ټایپ دي ښه هدف د یو څه د پېژندلو ده موږ ته دا معنا نه لري چې کوم ځای کې څو ذخیره کېږي څو نه ذخیره کېږي څه شی نه ده ښه اوس دلته موږ تاسې په ډیټا ټایپ باندې مکمل لیکل کړي وو ویلي مو چې کوم ځای کې سره خمته ډیټا ټایپ ډی پی اف په دې پوي شو اوس راځو دلته بل خبر نو چار باندې پوي شو کنه چار مې درته ویل چې چار څو نه ځای نیسي یا او بایډ ځان سره سایني ولای شي پوه شو او په دې ځای کې موږ تاسې کولای شو سنگل کریکټر سټور کو ها یا ای بی ای سی ای ایف پوه شو دا کولای شو سټور کو او یا کولای شو چې دا دا په کې ذخیره کو صحیح ده دا چی دی پوه شو یو خپل کار په چار کې چې شی ذخیره کولای شو حروف ذخیره کولای شو او زرا زه یو کار کوم یا وریبل مې ډیکلیئر کا 4 ای صحیح ده اے مساوی کا دا ونه وی سرا په اے کې مې سو واچو واد ونه وی سی اوټ اوټ پټ راګه ماته چې شي اے نتیجه به سو راته دی نیو ورته ولې یو هر دا او ما سو دي کړی دا ګړې ګړې چار په سنگل کوټیشن کې نیول کیږي ما نه دي نیول کیږي که زدا آرام کم شي وګي نتیجه کې به سرا شي سوال سنگل کوټیشن مهم نه لاته دا چار دا چار کے سل کی صدا مہمہ سب عدد نہیں ہو کنا سنگل چار کے بنی چار او بل چار کے دوس کنا رنے کم نتیجہ کی وسو رکھے تو ہے بس پیسے بولے جس کے سیمو بات تو دو دے سیمو لو کے زندہ دی لو بول کے سیمو بات کے شین کی منا دے سیمو بس بول اور تو کی چھ رہا ہے صحیح ہے کنا اوس ګورا زرا زم یو ویریبل ډیفاین کوم خو وګونی سم 4 بی د بی په نوم باندې یو ویریبل ډیکلیئر کړه چې باغه کې څه ذخیره کومه بی ذخیره کوم بی نه ذخیره کومه بی په نوم جوړ کړه چې هغه کې کریکٹر ذخیره کوم اوس ورته بی ما ساوی کړه چې سره یو سره سروش په تاسو سره په بی کې سو واچو بی کې سو پراته دي اوس ورته سی اوټ اوټ پټ راکا چې شه ماته اوټ پټ راکا بی سبا نتیجه کې راخی اس کو
زاتم دا یو سب سلوش کته پکې مو ذخیره کا سلوش کته پکې ذخیره کا صحیح ده صبر اخی نتیجه کې جی اډ درېټ صحیح ده زه راځم ورته وایم چې څه کار وکړ 4 سی د سی په نوم یو ویریبل ډیفاین کا او راځم ورته لیکم چې څه شي سی مساوي کده چی شي سره د 15 شپې ته سره په سی کې مې څه واچاو 15 شپې ته او اوس ورته ام چې سی اوټ اوټپټ راکم ته چی شي اوټپټ راکا سی صحیح ده کنه کو زه داران کما ما ته باندې نتیجه کې سور اخی سو بر اخی اصلا ای ولې ګډو صحیح ده کنه دا ولې کوي دا تاسو اسایمنت ده دا تاسو کار کنه دا چې راتنه کې هفته کې راځي دا به تاسو وایي فائدہ ہے کہ یار سنو وقت چیزا پیدا کرتا ہے کہ داولے دسی کی گئی کوئی شوئی چو والے بسا اے رکھئی اے نار شای رکھئی گورا تنیو شای رکھئی گورا پنزش پی تنا زور تایم جے دو نوی پک سٹور کا گورا ما دسو رکھئی سلش پی نینے او که زور تایم جے سشای اور تالی کاما چے آتا نوی نو نتیجے کے بسو رکھئی بی اوز گورا سید اکنی زرا شمو تولی کما چې دلته ما ته نتیجه کرا او که اصل نتیجه کې به سره خي ها بي ستاسو په دې مو په کې دا سنگل پټیشن کې ونه نه شو دا ولې د سیګر راځي بس خو دا به ته خي کنه دا به تر ټولو چې دا ستاسو اسایمنت ده ها چې دې باندې به کار وکړي نو هدف زموږ په لاندې ډیټا ټایپ د پیژندلو نو چې هغه ټول تاسو په پیژندل ها چې کم کم ډیټا ټایپ موږ تاسو استعمالولای شو ګوره ها عمومی منگ درے دا ڈیٹا ٹائپ لرو یاو انٹیجر ڈیٹا ٹائپ لرو بل ریئل ڈیٹا ٹائپ لرو پہلا جب خبر ہے کہ واسہ ڈیر رقم تنورم شتا دکھا بل چی شے دی کریکٹر ڈیٹا ٹائپ دی بل چی شے دی او بل بولین ڈیٹا ٹائپ پہلا جب خبر ہے کہ کڑی دی پتہ دا رقم تن خبر ہے صحیح دا کنا چے کریکٹر دی انٹیجر دی ریئل دی او بولین دی انٹیجر کی بیا درے ول انٹ ول شارٹ او لانگ پریال کی بیا فلاٹو ڈبلو لانگ ڈبلو صحیح دا کریکٹر کی بیا دوال یو چارو یو حرف سٹور کا او بل سٹرنگ دیر ہو روپے ذخیرہ بل بولین وال سوال بولین چې بولین کې صرف خپل بولین دا کولای شم زه داسې ولیکم تا لا تر اوسه کنډیشن نه دی ویلې دي خاطر نظر ته مثال نه درکړم خو زه راځم ګورم بولین بولین بول اے صحیح ده ویریبل مې ډیفاین کړ بولین او بول بول اوس د اے په نوم باندې اوس ورته ما چې اے مساوي کده چی شي سره ټرو سره اے کې چی شي واچوا ټرو اوس ورته وایم اف کچيره قوس خلاص اوس ګوره دې کې به ډیر خبرې دي نو ورشي خپل وخت مثال لري ها اف کچيره ورته ام اي مساوي شو د سي سره ترو سره اي کې چی چې او سره کو نو ورته وایم چې سي اوټ اوټپټ راکا چی شي اوټپټ راکا او دی وایي چې څه شي هلو هاو ار یو سیدا هاو زور تا ما الس په در غیر ازان سي اوټ اوټپټ راکا او چی شي اوټپټ راکا پوری وای جس سے گڈ مارنے چیشے گڈ مارنے اس دا صرف تب مالک مات ہوئے کز داران کا موسم نتیجہ کے مات اچھی رہتی اس تے پچ نہ ہوئی نہ اس طرح اس گرا مرا دیکھ ہیلو وای تو گڈ مارنے وای چیشے وای ہیلو ہاؤ ار یو ذرا اعظم ہوتا ہے میں جس سے بالکل خاص اس بچے نتیجہ کرا کری گڈ مارنے پوه شوې نو دا به وروسته خبرې دي ها چې په بو هر شي کې به بوتې نه وایي ها مخکې نو هغه بولین ډیټا ټایپ چې باندې کې موږ صرف سل ذخیره کولای شو ترو او فالس پکې ذخیره کولای شو ا ترو دا ذات ښه انو اپ نه پکې ذخیره کولای شي فقط ترو فالس پکې ذخیره کولای شي پاس ترو فالس پوه شوې ها په دې هدف خو رسیدې هغه باندې به وروسته موږ خبرې کوو چې لاس دې وسنه دي نو دا موږ سره د ډیټا ټایپ یا د نویت د ډیټا دا قسمونه ول نن په یو بل خبرې کوو خو خم چې پوي شوې او که په پوي نشوې نو اوس په یو ها کز دا مو کاغه دا خو تر کړ کز دا مو کاغه دا برو پلس کس مو اوس راځو زه راځم یو ویریبل ډیفاین کوم ما اینڈ اے سشای اینڈ اے او اوس راځم ورته وایم چې سشای اے مساوي کا د سو سره نوی سره او ورته هم سی اوټ اوټپټ راکې چې شای اے کدارن کما ته نتیجه کې سو راخی
اوس دا خو ما پروګرام کې مخکې په ای کې نوی ذخیره کړي زه هم چې دا پروګرام چالاندوم په هغه وخت کې ما ته مسیج راکړي راته ودی وایي چې په ای کې څو ذخیره کړي پوه شوې داسې نه چې زه دې پروګرام کولو وخت کې دې کې ذخیره کړم داسې کله اینټ ای ولیکم دی ډایرکټ مسیج راکړي داسې استاد نه دا پروګرام چې کله رن کیږي اوس ګوره زه یو مثال درته کاروم که نه کوم زه یو په داسې سافټویر کې وم چې دا چالاندۍ نفر ته ووایي چې د مملکت نوم دې وارد کړه هغه هلته خپل نوم ولیکي موږ لا تر اوسه هلته لیکل کوو په هغه سی ام بي صفحه کې نه کوو که نه آوټپوټ په موږ ته صرف راښیي لیکل پکې نه کوو زه اوس داسې یو پروګرام جوړوم چې یو نفر ته ووایي چې د مملکت نوم دې ولیکه هغه داسې نوم ولیکي افغانستان دا لاړ شي په یو ویریبل کې ذخیره شي پوه شوې رن ټایم کې اوس نه چې مخکې له مخکې ماته ان کړی وزو بیایم چې دغه افغانستان ولیکه بیا د یو ګوري زه د پایتخت ورته وکړي چې پایتخت د کابل ده مثلا اوس زه غواړم دا اینټ ای مې چې دي کړی چې دا زه رنګ کومه ډایرکټ ماته څه ښیي ای ښیي که نه نو زه وایم چې اینټ ای یو ویریبل جوړ کړه د څه په نوم باندې د ای په نوم باندې ای کې څو پراته دي نوي زه دا پاکوم اوس ورته لیکمه سی این څه شی سی این سی این کا چا دپاره ای دپاره دا سمانا یعنی دا تا تا اوس یو دخ اوس ایک سو پرات دی ای چی شای منا تا چه کلا داران که ای تا تا باغا در توائی دی سی این مطلب انپوٹ واقلا ہو انپوٹ واقلا دا چا دا پارا دا ای دا پارا سی این انپوٹ واقلا خا سی آوٹ آوٹپوٹ را کا سی این اوس گورا منگس ای تا انپوٹ ورکا ہو گورا مخی خوبا ای منگ آوٹپوٹ کا والا سو زخیرہ کا آتیا اوس پا آلتا سو پرات دی پا ایک اتیا پرات پوه شوې مونږ دې ټایم کې نه ورته ډیفاین کوو رن ټایم کې هلته لیکل کوو ښه اوس ګوره زه ورته یم نوي په ای کې څو پراته دي نوي رن ټایم کې مونږ ای ته ویلیو ورکوو ښه اوس هلته هغه جوړ شو اوس هلته نوي راغل ویریبل جوړ مخکې وو خو نوي ورغلل په کې هغه ځای ته ویریبل خو چې جوړ نه و نه کې کنه اوس ګوره زه داسې کار کوم بل اینډ ای یا ویریبل جوړ کده ای او ورته وایم چې څه کار وکړه د دې نه وروسته کله چې یوزر نوی کمپیوټر چالان دا پروګرام رن کوي په هغه وخت کې سی آوټ یو مسیج ورکړي دی ته صحیح نه یو آوټپوټ ورکړي آوټپوټ کې څه دي کړي بي هلته دې ورته ولیکي چې انټر اني ویلیو ټو سټور ان ویریبل یو قیمت وارد کړه چې موږ چیرته ذخیره کړو ویریبل کې دا مسیج دا ورکړي ښه پوه شوې کنه او ورته وایم چې له دې نه وروسته د څه وکړي سی این انپوٹ دا واخلی چاته دی انپوٹ واخلی پوه شوې اوس ګور دا پروګرام کمپایل کرنه چې کله چالاندې تا ته څه وایي وایي انټر اني ویلیو ټو سټور ان ویریبل یا ویریو ورته چې موږ ویریبل کې ذخیره کړو سو ذخیره کا شل اے کې سو ذخیره شول شل ذخیره زه هم چې ذخیره مې کړم ذخیره شو ولې نه شکه وایي اوس زور تایم چې سو کا سی او آوټپوټ راکا وایي دیش آؤٹ پٹ رہا کا اے کل ارن کا ماتا بچی آؤٹ پٹ رہا کا نا ولی شر ایک کو مدی شر کل ارن کا ماول منتا میسج رہا کی چے ایک سو اچے ایک زے وعدہ درا چما بیا چے ار عدد میورا چما ما گدا ایک عدد وا چا کما دا اپ میں پرن ٹائم کی ورا چا اس کو دی بیرن کما فل من زتلے دا کو ٹیمپریری دے کنا اس گورا کمپائل اینڈ رن کما سیدا کل ارن کو ماتا وے انٹر اینی ویلیو ٹو سٹور ویلیو ہوتا ہم سو 500 سوائی دوباره نه انټر میکه ګوره دلته خوږو دي سر بیا ورته وکړه اینډ ای یا ویریبل ډیوکر کومه اینډ ټی ټایپ او د ای په نوم باندې اوس موږ سره په میموري کې ویریبل پرو دغه پرې دابلې خپل ځای پروت دی اوس ورته هم کیسه وکړه کله دا پروګرام چې چلان دی سی آوټ کې نفر ته د میسج ورکړي ودي ورته ودي وایي چې څه شی انټر اینی نمبر صحیح ده یو نمبر څه وکړه داخل کړه صحیح ده دا میسج دی ورکړي د دې نه وروسته دی سی این انپوټ واخلي د چا دپاره ای دپاره پوه شوې د هغه نه وروسته سی آوټ میسج دی ورکړي ورته ودی وایي چې یو هاف انټر تا داخل کړل څو دې داخل کړل د هغه نه وروسته دې ورته هم چې څه وکړي دا ای هم ورسره پرینټ پوه شوې اوس راواخله کمپایل انټر نه کړه ښه اوس ګوره تا ته وایي انټر اینی نمبر نمبر دې داخل کړه سو 500 سوای یو هاو انټر 500 تاسو وارد کړل 500 دې وارد کړل اوس ګوره زه راځم دلته کلیک کوم ها ورته وایم چې څه شی یو سل او شل
سو واي یو هاف انټرډ یو سلام شل تا یو سولوشن واری کړی ها نشو کوی اوس ګور ازر ازن دلته ورته وایم یو سلام پنځو سو واي واری کړی آسان ده کنه نشو کوی زه اوس ګور دازل د سه پروګرام جوړول غواړم خو په ګوري سي سیدا سره کوم ته پروګرام جوړول غواړم دا سه پروګرام چې اول پروګرام چالان دي کی ماته میسج را کی راته وی وای چې تا نو چی شیدا سیدا ز نو مور تا ور کما د نو مور کول نو ورست بعد بیر ته ماته میسج را کی راته وی وای چې تا نو اخر ته ما ور کړیا غراته وی کوی شو نو ورسه کوی شو ورونه کړه نو ز اول یو ویریبل جوړوم سپرینګ ډیټا ټایپ زکه ز نو پکې ذخیره کوم ها سپرینګ ای د ای په نوم باندې مې ویریبل ډیکلیئر کړ چې سترنګ پکې ذخیره کوم اوس ورته وایم چې څه وکړه ایم دې ذکر اوس ګورو ها ای مساوي ته د چی شي سره ای مساوي ما کاوه اول یوزر ته آوټپوټ ورکا آوټپوټ ورکا ته ودی وای په آوټپوټ کې چی څه شي ودی ورته ودی وای چې واټ از یور نیم دا د آوټپوټ کې ته وای ته ودی وای چې ستانو چی شي دا او له دې نه وروسته څه کار وکړي CN input واخلی شاتا input واخلی A دا زال تخپل نوم وارد کرد چه احمد محمود صحیح چه کلا می نوم وارد کرد اغنه وروز تا بیا سی آوت مسج دارا کی راتا او دیوائی چه سشای Your name is ستا نوم دا سایدا او رازو ورطا وائی ما چه سشای ستا نوم چی شایدا په ای کې چې هغه هم دي کنه یا اول ها پورا سي دي نو ورا سي دي او سره د فایل انټر دا کلیک کو وای واټ از یور نیم یتا نوم چی شه دا زور دا مچ نوم نه خان دا سوای یور نیم از خان ز دا ته مخ کوي څه تو اس نه نوم ډیر خراب دی بیرته پاره کیږي ار څه کولای شي سیدا کرم واټ از یور نیم نوم چی شه دا حاضر سوای Why your name is Khadir. Stan chi sheda Khadir. Dar azam urtali ka ma chi su chai Farhad. Stan chi sheda Farhad. O staso assignment chi sheda ha. Ta se va das yo program tu te. Che kala chalanda wai awal dar ta wai che what is your first name. Koi shwe ta de al takhpal first nu muli ke. Che aga de uli ka دا غنه ورسته بیا درته وای چې واټ از یور لاست نیم ستا لاست نوم چی شه دا ها ته د خپل لاست نیم مو لیکه او بیا درته وای چې ویر ار یو فرام ته د کم جاي سیدا دا درې وړ شای دی ورکو چې درې وړ مار کړه په اخر کې د مونته د خپل نتیجې وای مونته دی وای چې یور نیم از ټول نوم دې درته واخ کی ها او درته دی وای چې اند یو ار فرام دا څه دا څه جوړوي شي کمال ټول دې په ورکو کوی شو دا سی او پروگرام دا شیبه دا سی ګروپ په پاستا ها چې دی باندې تاسو کارو کوي بیا ګورو سره وخت کوو ها